د نن پنجشنبې ورځې لنډ دقیق او مهم خبرونه. د ریاست الوزرا اداري مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي له پل خشتي څخه تر پل باغ عمومي پورې د سړک او د کابل چین غاړې له فلزي دکانونو څخه لیدنه کړې. ښاغلي حنفي د دې لیدنې پر مهال له دکاندارانو، کسبګرو او ځایي خلکو سره خبرې کړي او د ستونزو د حل ډاډ ورکړی دی. د بامیانو د مصروفیت ریاست مسؤلین وایي چې په تیر 14 لمریز کال کې 120 میلیونه 1.1509 افغانۍ عواید راټول کړي او د دولت خزانې ته جمع کړي دي. د ریاست الوزرا اقتصادي معاونیت وایي چې افغانستان او ازبکستان به په روان 14 کال کې د یو ګډې هوکړې پر اساس د 6 سترو پروژو کار پیل کړي. افغانستان لپاره د اروپایي ټولنې استازولي وایي چې د هوایي دهلیز له لارې د 100 ټنه طبي توکو او درملو بله کڅوړه کابل ته رسېدلې ده. اروپایي ټولنې ژمنه کړې چې له اړمنو افغانانو سره به خپلو مرستو ته دوام ورکوي. د ملي دفاع وزارت وایي د 215 البدر قلوردو د تخنیک مدیریت ورکشاپ کې د خفیفه اسلحو د تخنیکي ټیم له لورې 150 میله بېلابېل ډول نظامي اسلحې ترمیم او کارونې ته چمتو شوي. کابل ښاروالۍ وایي فنلنډ هیواد کې د میشتو افغانانو ټولنې کابل ښاروالۍ ته 500 زینتي بوټي ډالۍ کړل. د کابل امنیه قومندانۍ وایي د 15مې حوزې امنیتي ځواکونو 3 تنه د موټرو د غلا په تور نیولي دي. د وسلوال پوځ لوی درسیز قاری فصیح الدین فطرت وایي د تیرې ادارې هغه نظامیان چې د اسلامي امارت له راتګ وروسته خپلو ځایونو کې پاتې شول او اسلامي امارت ته خپله رښتینولي ثابته کړه، اوس هم په خپلو ځایونو کې دي او له دوی څخه ګټه اخیستل کیږي. بلخ کې د خدیجة الکبرا سوداګریز مارکیټ هټیوالې خوشحاله دي چې د اسلامي امارت له لورې د کار زمینه ورته برابره شوې ده.